بسم الله الرحمن الرحيم. وينحصر المقصود في ثمانية أبواب. علامہ موصوف فرمائی چھ منحصر دے مقصود دے علم معنینا فی ثمانیت ابواب فاتو ابوابو کے یعنی مقصود دے علم معنی بندے فاتو ابوابو کے دلتا دا المقصود تکے علامہ موصوف راہو باسا خدا مقصود اصل کے ده فاعل نه ده یعنی حسرو ده اصل که بدل ده ده فاعل نه ده فاعل زکا نه ده چه ده قانون ده چه فاعل نشی کٹ که دلی فاعل چه تا حذف که دیشی نه فاعل خو کٹ که گی نه کنه چه بلکل لریشی ده سریشی که ده خشیخه ولی زکا چه پا مفهوم ده فعل که نسبت معتبری فاعل تا هم مفهوم ده فعل که نسبت معتبری فاعل تا نو کتا چرتا فاعل لری کیا و حذف کے کفاعل چرتا لری کیا و حذف کے نو بیا با خود تحقق ده نسبت بدون الجانبینوشی پا مفهوم ده فعل که خود نسبت آل لری معتبری کنا تا معتبر نہیں اگا پا کتا معتبری اصد دینا فائل لرے کنو دا خو تحقق دا نسبت بدون الحاشتین و بدون الجانبین رازی دا دیو جنا فائل کٹکی گی نا خو دا مقصود دلتا که بدل دے دا فائل نا یعنی حسرو کی ضمیر دی اغا فائل لے او دا المقصود دا اغا ضمیر نا بدل لے دا مقصود دا اغا ضمیر نا سرے بدل لے نو منحصر دے مقصود دا علم معانی فی سمانیت ابواب پا آتا و ابوابو کے دلتا آتا ابواب دی یو باب چکم دے پا احوال دا اسنادی خبری کرے احوال دا اسنادی خبری با ذکر کی دوائم باب پا احوال دا مسند نیلے ہی کرے درائم باب پا احوال دا مسند کرے سلورم باب پا احوال دا متعلقات دا فعل کرے او پینزم پا احوالو دا پینزم پا قصر که ده او شپگم چکم ده پا انشا که ده وم پا فصل وصل که ده او آتم پا ایجاز او اتناب او مساوات که ده نو دا سو ابو آب شو آتا نو منحصر ده مقصود ده علم بایا معانی پا آتا و ابو آبو که دلتا بل انشاءاللہ منگا آتا ابو آب ذکر کم اول اسناد خبری احوال دے اسناد خبری با اول نے ذکر کی بیا با احوال دے مسند الیہ ذکر کی گی چھ مسند الیہ کل مقدمی کل مؤخری کل معرفی کل نکری او کل واحدی او کل تثنیہ او کل جمع دغرنگی احوال دے مسند مسند کل مقدمی کل مؤخری مسند کل معرفی او کل سی نکرہ دا کرنگے متعلقات دا فعل متعلقات دا فعل مفعول مطلق مفعول بیہی وغیرہ دا متعلقات دا چاری دا فعل نروس تو برا دیجے فعل فعل متعدد مفعول سردہ سی لکا فعل چا دا فائل سرے لکا فعل چا دا چا سرے فعل بے فائل نتا دا کی گئی فعل متعدد مفعول غواری و بیا دا فعل متعدی کل نازلی گی پا مرتبہ دا فعل لازم بانے او کل دے نازلی گی پا مرتبہ دا فعل لازم بانے کل دا فعل متعدی نازلی گی پا مرتبہ دا فعل او کل نلازم گی دا غی مباحث پر انشان اللہ رستو ذکر کی گی دا غرنگی پی انزم آگا قصر دے ادوات تا قصر و انشان اللہ دے رستو ذکر کی ادوات قصر ادوات قصر بده رست ذکر کئی یو قص ادوات قصر انما ده ما الا ده لا عاطفه ده تقدیم ده دا ادات قصر دی اول تا با یو قصر حقیقی او بل بک خیر قصر اضافی او دا غرنگ یو با قصر دا موصوفی پا صفت کی او قصر دا صفت بے پا موصوف کی دا قصر قلب افراد تا این دار قصر اضافی سی شیدی اقسام دی نو حقیقی او اضافی او دا اضافی اقسام
ده قصر ده صفات بموصوف كده موصوف بصفات كده مسألة وإن شاء الله رست ذكر كيجي ده قرنجي ده إن شاء مسألة بذكر كيجي ده قرنجي أو جملة أو ببل جملة باني عاطف يو قلب عاطف ني كعاطف فون أغيته وليكيجي وصل أو كعاطف نو أغيته وليكيجي فصل ده قرنجي تشي كم كلام ويدا حصول ده مطلوب ده أدا كولو ده بارا نيابا اغا الفاظ کمی مقصود با پی زیادت ادا کیگی دیتا ہوئی ایجاز لکو لکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب او یا با مثال بطور بانی مساوی بھی یا با سی شئی ولا یحیق المکر السیو الا بی اہلی لکا مثال بطور دلتا مساوات ایا بای مقصود الفاظ با دیری دا مقصود نخو نور سا فائدہ باور کیوی نو دیتا ہوئی لکیگی اتناب نو اگر اس ذکر کی نو دا طول سو ابوابشو سمانیا او عطا ابوابشو منحصر دے مقصود دے علم معنی کی سمانیا تی ابوابن پاتو ابوابو انحصار الکل فی الاجزاء للکلی فی الجزیات غرض دا اللہ موصول پدے عبارت طرح وضاحت کی دے انحصار نو یو انحصار ده کلی پا اجزاو که او یو انحصار ده کلی پا جزیاتو که نو چابوه چه دا با انحصار ده کلی چرتا پا جزیاتو که یعنی دا مقصود ده علم معنی با کلی او احوال ده اسنادی خبری او احوال ده مسندون لیا ده مسند دا با چرتا جزیاتی لکه انسان چه کلی ده او زید عمر بکر خالد والد تورگل نمبرگل چسو بی کچوده کرامت الله خان دا چه وزده دستری جوزیاتا نو دا ما مثال پتار بانی ده دستی چه اباوی دستی بای حالان که دلتا خدا خبران صحیح نده کنه زکه دا قانون ده چه انحصار کلی تل جوزیات را چی نو پا ار جوزی بای حمل ده کلی کی پا ار جوزی بانی با حمل ده کلی کی لکه ده انسان افراد زید عمر دی کنه نو زید تم ویلشی انسانون او عمر تم ویلکی انسانون او بکر تم ویلکی انسانون نو بیا پکار دارا چه اسناد خبری تم ویلے کیده چه دا علم معانی دے او احوال دا مسندن لیتا یوازی ویلے کیده لے چه دا علم معانی دے دا مقصود دا علم معانی دے او یوازی مثال پتور بانے انشاء وغیرہ دا کل واحدن تا پکار دارا چه پدی مانے اطلاق دا چا کیده دا علم معانی حالانکہ پدی اطلاق دا علم معانی کی گی پہر یو و کل واحدن مانے اطلاق دا علم معانی کی گی کنے کی گی پی نکی گی پی نو چه نکی گی پی نو دا خو انحصار ده کلی فی الجوزیات نشو زکایی که خدا قانون ده چه پا هر جوزی بانی با اطلاق و حمل ده کلی کی گی دل تا خو پاری و بانی نکی گی نو دیر آقا جوابی کوئی دا انحصار ده کلی فی الجوزیات نو که نده کنه سبا و تا غلطی و خورا دا انحصار کلی فی الجوزیات نده دا انحصار کل فی الاجزا ده دا انحصار کلی فی الجوزیات نده دا انحصار کل فی الاجزا ده اپا انحصار الکل فی الاجزاء کی دا قانون دے چھے کل پا ہر ہر جزی بانے نہ حملے گی پا مجموعی حملے گی خو پا ہر ہر جزی بانے نہ حملے گی لکا زمان سر چائی دا زمان سر کل لے اطور پتی او چینی او پی او با دا زمان سر سری اجزاء نو دل تا یوازی پتو تا ویلے کی گی چائی یوازی دغتا چائی ویلے کی گی دے پیو تا یوازی او بو تا ویلے کی گی دے مجموعات ویلے کی گی مجموعات ویلے کی تو دیتا ویلے کی گی انحصار الکل فی الاجزاء آئی کہ قانون دار چی پا مجموعہ و اجزاء بانے حمل دا کل کی خب کل و جز ان بانے حمل دا کل نکی نو دا انحصار دا علم معانی چی پا دی آتو ابواب کی راغل لے دا انحصار دا کلی دے پا جزیاتو کی کہ دا انحصار دا کل لے پا اجزاء ہو کی دا دا قرنگی آئی انحصار دا کل فی الاجزاء کی دا قانونی چی غن من طول را طول را طول کی غن من طول را طول کی نو بیا بی حمل دا کلی کی گیا پا کل واحد المانی نکی نو دا آتا ابوابا چی طول را طول کی کنن دی تسوی لکی گیا المانی پرستی دے پی انحصار الکل دا انحصار دا کل فی الاجزاء پا اجزاء ہو کی لیل کلی فی الجزیات دا انحصار دا کلی پا جزیات ہو کی ندے وإلا كذا انحصار الكل في الأجزاء نشي انحصار الكل في الجزيئات شيء يبيع بس هذا الشيء اللي معني على كل باب مشابهن دي فهر هر باب باني على حدا باب أحوال الإسناد الخبري
نادا ختم شكرا. على كل احوال الاسناد الخبري دا احوال الاسناد الخبري يعني اول پاكي احوال دا اسناد خبري دي دا احوالو تكي چكم دي دكي اعرابات السلاس تراز ليش دا مرفوع ويليشي او دا مجرور ويليشي او دا منصوب ويليشي كنا چرتا مرفوع شي كنا نو احدوها يو دا دي سمانيو نسوك تي احوال دا اسناد خبري يا اولوها نو دا بخبر شي دا مبتدا محذوف او كدا چرتا منصوب شي نو اعني ورتراو باسا اعني احوال الاسناد الخبري او کدا مجرور شنو دا و بدل بعضی شی من سمانیت ابواب دا سمانیت ابواب نو بدل بعضی شی نو یو پاکی احوال دا اسناد خبری نی دویم پاکی احوال او عوارض ذاتیه دا مسند نلیهی دی اغا امور چی عارضی که مراد دا احوال و نا احوال خو جمع دا حال لکنه او حال خو یو عارض ذاتی تا وی او دا قرنگی دا حال مانا کلا ما یبینو حیات الفائل و المفول بیهی اغیتم وی او حال زمانه حالی تم وی حال زمانه حالی تم وی و مراد تلتا که دا حال نداغ مانا گان دی مراد تینا اغا امور عارضه دی کم امور چی عارضی که مسندن الیهی تا دا معرفه دی و دا نکره دی و دا مقدم دی و دا مؤخر دی و دا فلان دی دا فلان دی دیتا بھی لیکی گی احوال و دیتا بھی لیکی گی امور عارضہ دوائم پاکی احوال دا درائم پاکی احوال دا مسند سلورم پاکی احوال دا متعلقات الفعل دا متعلقات الفعل چی رئے کا نا نا دلتا کی دا بمتعلقات نا ویخادا بسی شوائی متعلقات نا فعل بے متعلقی و دی بسی متعلق والقصر والانشاء والفصل والوصل ده دي قصر او ده انشاء وغيره سرين ده احوال تكي ذكر نك ده ذكر ذكر نك چه ده قصر وغيره تخبل احوال لي نو كده سرون ده احوال تكي ذكر كي ده تخبل سدي احوال نو کده دی سر دا احوال و تکی ذکر شی نو دا با اضافت تشی لی نفسی ہی شی دا با قبیلی دا اضافت تشی او اضافت تشی لی نفسی ہی روائی کنا روائی ذکر دا اضافت پخپل یو نسبتی تا تغایر او دا جانبین و غواری لکا ضرب یو نسبت دی ضارب و مضروب غواری نو اضافتم یو نسبتی تغایر دا مضافین و غواری یو طرف تو مضاف یا بزان لشی او مضاف اللہ بزان لشی نو دے قصر وغیرہ سرے دا احوال اٹھا کے ذکر ذکر نکو چی دا قصر وغیرہ پخبل احوال لی نو کدیس سر احوال اٹھا کے ذکر شی نو بیابا اضافت تشیلی نفسی ہی راش یو پکی تا انشادا و فصل و وصل لی و اجاز اتناب مساوات تی اجاز کماتا سارزو کو دیتوائی چا مقصود دیری او پا کم الفاظ سرطن تعبیر اکلش اتنا بیتا بھی لیکی چا مقصود دیری او کمی او الفاظ دیری خلی فائدہ تین ذکر شی نو ایجاز او اتنا بھی مخی ذکر کا ذکر دا مسامات پا تا خود ری دوارو میں لگی ایجاز او اتنا دا طرفینی کا نا او مساواتی پا منس کیا ہو دا گئی ناول طرفین ذکر شی نو دا مساوات بتاو لگی نو اولی ایجاز ذکر کا بیائی اتناب ذکر کا بیائی سی ذکر کا وَإِنَّمَا أُنْحُسِرَ فِيهَا غرض دا شارح بلی عبارت سر دفع دا سوال اللہ حاسم دا سوال دارا چلی ان الکلام اما خبرون او انشاؤن دارستو دلیل لدلیل لان سر دلیل وی او دا قانون دے چی دلیل پا مراکب تام ویلی شکا پا مراکب ناقص دا پا مراکب تام بانے خلق مدعا دا قبلی دا مراکب تام نی
نو دلیل چې ویلی شي دا په مرکب تام باندې ویلی شي که په مرکب ناقص باندې ویلی شي دا په مرکب تام باندې ویلی شي او وړاندې نه مرکب تام دعوه نشته داسې یو دعوه نشته چې مرکب تام دي نو شارح راغی وایي دا مدعا مقدره ده و انما انحصر فیها بېشکه علم معانی منحصر کړی شو فیها په دې ابواب الثمانیو کې په دې اتو ابوابو کې انحصار د علم معانی وشو نو مدعا یې ورته مقدره روخ کړه لأن الکرامه د دلیل به اوس نصب شي او دلیل به قائم شي په مدعا یې تامې لأن الكلام اما خبر او انشاء په دې سره دی دلیل د حصر وایي دې سره دلیل د چا وایي د حصر چې دا علم معانی ولې منحصر شو په ابواب الثمانیو کې نو دی وایي ځکه په کې څه شی شو منحصر شو ځکه په کې منحصر شو چې کلام به یا خبر او یا به انشاء کلام په دوه قسمه دی یا به خبر او یا به څه مطلب که د دې نسبت کلامي دپاره یو خارجو که یا د دې نسبت کلامي دپاره چې په کلام کې د دې لپاره یو خارج هم و یو نفس الامر هم و چې قصده مطابقته د عدم مطابقت ورسره شوی و چې قصده چا شوی و د مطابقت او د عدم مطابقت ورسره شوی و نو دا خبر دا څه شو او که داسې نشو نو دا څه شی شوه که د نسبت کلامي لپاره یو نسبت خارجي و چې قصده چا ورسره شوی و د مطابقت او د عدم مطابقت نو دا څه شو او که داسې نو دا څه شی دی اوس چې کوم خبر دی دی به خالي دی هر خبر کې درې څیزونه مسند الیه مسند او اسناد مسند الیه مسند نو احوال د اسناد خبري دا یو شو احوال د مسند الیه دویم باب شو احوال د مسند اوس چې کوم مسند د مسند دپاره متعلقات هم پکاري د چا دپاره څه پکاري متعلقات دا اله چې مسند فعل یا په معنا د فعل سره فعل یا په معنا د چا سره نو د ده لپاره څه پکاري نو چې متعلقات ورله پکار شو چې متعلقات ورله څه شی شو نو دا باب شو په متعلقات د فعل کې نو څو ابواب شو څلور ختمه شوه دا خبره دا څرنګې هر یو د اسناد او د تعلق نه یا به په کې قصر او یا به قصر نه نو دا یې پنځم شو دا څه شی شو او دا څرنګې هره جمله چې پیوسته شي د بلې جملې سره نو یا به زاید پاتې مراد باندې یا به زاید نه که زاید نه وه مساوات که زاید وه فایده په کې وه اسناد او که چېرته پوه شو که نه که زاید یو منټ که زایده نه وه فاصل مراد باندې یعنی کمه وه ایجاد که برابره وه مساوات او که زیاته وه او فایده پکې وه نو بیا دا څه شی دی اطناب دی بس مسله نو دا څو ابواب شو وشو زما شو او که داسې نه وه نو هغه څه شی دی انشا که داسې نه وه نو هغه څه شی دی نو دا اکثر دغه کې راځي د مختصر پرچه کې دا ټکی راځي چې مقصود د علم معنی منحصر دی په ابواب او ثمانیو کې وي ذکر کوي وجه حصر ذکر کوي وجه حصر څه ده تا ته یاده شوه کلام به یا خبري یا به انشای بس لنډه خبره کلام به یا څه وزه ته وایم وروسته کلام به یا خبري او یا به که کلام خبر نو په خبر کې خو یو اسنادی یو مسندی بل مسند الیه کنه اسنادی مسند الیه او نو هغه چې اسناد هغه یو باب مسند الیه احوال هغه بل باب ده مسند هغه دا څو باب بیا مسند به متعلقات غواړي د ځان دپاره که فعل یا معنا د په معنا د فعل متعلقات غواړي دا یې څلورم باب هر یو د اسناد سره تعلق نه یا به پکې قصر وي یا به قصر نه وي نو دا هغه د قصر والا شو پنځه شو دا څرنګې
ارغه جمله چې ببلې معنی تي شي شي نو یا پکې فصل یا پکې سي یا په واست د بلې سره یا بدې که په واست وانو وصل کنه وا په واست نو دا ریش پیغام شو او دا قرنګي دا کلام په اصل مراد باندې یا بد اصل مراد نه لکمی او وافي وي او یا با برابرۍ مساوات یا بد نه زیاتې خو فائدې وکي او قد قصد مطابقت دا عدم مطابقت نو شیغه این شاش حتیش اوست باشو خیات شو کلام بیا خبری او یا بسیلن وای قصد مطابقت دا عدم مطابقت شو دی نسبت کلامی دی نسبت خبری ترا خبر کنو شنو انشا نوای کنو شیغه این شاغه یا باب زالنا او باتی شو که قصد مطابقت شو نو آقا خبر دی پا خبر که دری چیزو ندی دری با اما یو پا که مستند دیا متعلقاتم غواری نسو شو سلور با سرور شو ٹھیک شو او تا کرنگی دا اسنا تعلق یا با قصر ادم قصر بکیوی یا با نوی ناغا دا چا شو او یا مثال پا طور مانی اکم کلام چی تاوی لی دے بس زایدی پاس مراد یا وغیره الى آخری دا طول او دا شو آیا دا انشاوات دا شو باشی با و انما بشک منحصر شو فیها فدے کے لی ان الکلام زکا دا کلاما اما خبر یا با کلام خبری او یا با سی شید انشاء لانه لا محالتا لانه لا محالتا دا لانه لا محالتا سر غرز دا لام موصوف اگر دا خبر ذکر کئی چی کلام با ولی یا خبر یا با انشائی ویلی انہو زکا دا کلام لا محالتا خاما دا لا محالتا ندے دا جملہ معترضہ دا خان دا لی انہو دا ہود اسم دا یشتملو چی خبر دے صدی پا منز کی جملہ معترضہ را وڑا دے شوی دا ادا محالتا پا معنی دا تحول سر دا پا معنی دا چا سر دا ندسش ولی انہو لا تحول عنها موجودا خبر کنا کٹ دا اسم دا ان دا غری خد اللہ لا محالتا اسم دے و خبر سرے کٹ دے لانه لا تحول عنها موجودا دا دینا تحول موجود نرے یعنی دا دینا گردے دینا شینا یعنی دا دینا بغیر سبلا خبر تا کولے نشتے ستا سبلا لا رنشتے ہیں چی خام خواب کلام مشتملی پا نسبت تام چی خام خواب کلام مشتملی پا نسبت تام نراشا خبر را غنڈکا کلام بیا خبری او یا با انشائی والی لانه زکا دا کلام خام خواب مشتملی پا یو نسبت تام بین الطرفین پا نسبت چا بانیم دا نسبت ار کلام خام خواب مشتملی پا نسبت تام بانیم دا نسبت چا مقاید که پا قید دا تام سر نصبی اضافیه تینا سکلا اغیر تامه چا نصبی اضافیه ری توصیفیه ری اغیر تینا سکلا خارج کلام با مشتملی پا نسبت تام بین الطرفین بانی او قائم بیدا نسبت بی نفس المتکلم پا نفس دا چا پوری قائم بی سوکو دا نسبت پا نفس دا چا پوری دی با قائم پا نفس دا متکلم پوری یعنی قائم بی پا نفس دا متکلم پوری یعنی دا متکلم بی مدرکی دا متکلم بی چی شئی مدرک نو هر کله چې موږ دا خبره وکړه چې لانه دا کلام خامخا و مشتملی په نسبت تامه بین الطرفین باندې چې قائم وي په نفس چا پورې د متکلم پورې چې قائم وي په نفس چا پورې د متکلم پورې دا موږ د قائم معنی څه شی راغستله هغه ادراک نو په دې سره یو سوال ختم شو په دې سره څه سوال ختم شو و مخکې د سوال نه هغه سوال در ته ویم د دې نه وړاندې به دا ووایه چې زده کړه دا خبره دې مقام کې چې نسبت ته څلور درې قسمې یو ته ویلی کېږي نسبت کلامي یو ته وایي نسبت ذهني او درېیم ته ویلی کېږي نسبت خارجي نسبت څه نسبت کلامي دې ته وایي چې فهمېږي د کلام نه چې فهمېږي د چا نه د کلام نه د چا نه فهمېږي د کلام او نسبت ذهنی دی تو چې دقه نسبت چې کوم فهمیږي د کلام نه ذهن تیاروالی
متکلم ادراک کی متکلم سو کی ادرم وی نسبت خارجی نسبت خارجی دا مطلب چې دغه نسبت قتل حاز دینا چې د مفهوم من الكلام به په نفس الامر کې موجودی فچا کې زم زید قائم رزقیم زید قائم دلته نسبت کلامی لري چې د قیام نسبت د تشریع کې د دینه فهمي کې د نسبت کلامی وي دغه نسبت کلامی چې مازر فل کوپره او ظرف زین تراوس نو دي ته وي نسبت او دغه چې په خارجه په نفس الامر کې واخلې یقینا ال تولال د بیا څه سوی نسبت خارجي وي ټیک شو نو سوال دې څه ختم شو تمای چې هر کلام خامخا مشتملی په نسبت تام بین الطرفین او دا نسبت قائمی پا نفس تا متکلم پوری دلتا وی چه قائمی پا نفس تا چا پوری او روست وی چه و هوا دا غا نسبت دا تعلق دا یو دا شئین و دا آخر سره نسبت ستا وی چه تعلق دا یو دا شئین و دا یعنی دا محمول لی دا بلشی سره یعنی دا موضوع سره پا دست حیثیت چه سکوت وربانی سی شی شی سی شی بیا دا ایجابی لکا زیدن قائمون او کسلبی چه زیدن او ليس بقائم إيجابي لك زيد قائم أيا سلبي لك زيد ليس بقائم نو يوزا لوي چه دغا نسبت قائم ده بنفس متكلم پوري يوزا لوي دا نسبت أبل زلوي چه دغا نسبت تعلق ده يوزا شئين وده ده بل سر بده في حيثيت كي سكوت ورباني في شئي بحيث يصح السكوت عليه بده في حيثيت كي سكوت ورباني یو زلوی قائم دی په نفس متکلم پوری بل زلوی نه دا تعلق دی یو د شئین د رستو جمله نه خدا پته لګی چې دا نسبت قائم دی تر طرفین ولا نه پوه نشو اول زلوی چې دا نسبت قائم دی په نفس ته جا پوری ادم زلوی چې دا نسبت تعلق دی یو د شئین د بل شیندین خدا پته لګی چې دا نسبت قائم دی تر طرفین نو د دې دواړو کلامینو په منځ کې تضاد دی شینه تضاد ده اردوارو کلامینو پا منز که تناقص شرط اخکاری تضاد شرط اخکاری من ده اعتراض نبا اونان بنا منگا جوابو که خان آقا جواب می تنداز سو که چه ده قائمتون بنفس المتکلم ده مطلب نه چه ده قائم ده بنفس متکلم پر ده مطلب داره چه متکلم مدرک ته مقصد داره چه متکلم مدرک ته ادراکی ده که نو قائم ده خود ترطرفه نو خوده ایستره مدرک ته ده مطلب شده سریا ده زرگر سلی تکاو ده انگر یاو تک قائمتون چه پا معنی ده مدرکتون سر رواغ سلی شو بس خبر ختم شده سوال جواب بانی پوانه شوی کنه فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون بس ولي نعم خبرنا فوش يفين اولنا من قوي چه ار كلام خامخا مشتملي في نسبت نسبت باني في نسبت تامة بين الطرفين او داغا نسبت بقائمي بنفس چا پوري نموتاريد وي يوزا لوي چه ده بقائمي بنفس متكلم پوري بلزا لوي چه داغا نسبت شاته وي داغا نسبت تامة چه تعلق ده يوز شئين وده ده بل سر ده محمول ده موضوع سرائنه پتل لگه چه ده قائم ده تر طرفه مدريد وارو کلامينو کمانز کسی شعره بتا جوابو کسنگا جواب شده جی دا قائمتون پا معنى دا مدرکتون دے پا نفس متکلم پوری قائم دے کترپینو پوری ترپینو پوری خو مدرک سوکتے شابہ زینو قائمون کم دا نسبت قائم تر ترپینو دے خدا متکلمی سی شی زا متکلمیم زینو قائمون ویم نزای مدرکیم ازای ادراک خوما بس وشم لأنه لا محالة یشتملو مشتملی کلام خدا اشتمال لکل علی لجد جوزی خواه داده سی اجتمال لیده دو اجتمال کل علنا پا نسبت تامه بین طرفین چه قائم بی پا نفس متکلم پوری و هو تعلق دا نسبت دا تعلق دیو دی شئینو سوال لدلتا سوال دانه چه و هو تو دا نسبت نو دا هو خو مذکر دیو نسبت مؤنث دی نو دا زمین پیتے دا پیتے بار دا خبر سر دی جروس تعلق تا کسره اگا مذکر دی التعلق ده یو ده شئین وی چه مسند اللہ ده بالآخر ده بل سر چه مسند ده پا دسی حیثیت که صح و سکوت علی چه سکوت وربانی سشی سی سکوت وربانی سی مقصد ده چه پا کلام چه مسند را مسند اللہ وی کنی سنه وقتی بسره سکوت نه اوه نه چپکه گما تو زیدون قائمون نغوی زیدو لارنه تو اولارنه
ولی ولارل کلا ولارل ترسو با ولاری کلا بکینی مقصد استدی رست پوسونه و واقعی خدا غیر ضروری تا پوسونه دی آقا چکم مستند مستند رو لیه دن آقا پا که تصدی کرشه دی بیا برا برا خبر را چرا تعلق ایجابانی لکا زیدن قائمون یا سلبانی لکا زیدن لیسه بین او غیری هما یا پا غیر دا دینه کما فیل انشاءات لکا پچاکه انشاءات اوکی نو زکا کنا پا انشاء که خو ایجاب و سلب نی اگر کدا ورلا مستلزم کی گی اگر کدا ورلا سکی گی مستلزم کی گی خو ایجاب و سلب ورکی نم و تفسیرها بی قائل محکوم بیه علی المحکوم علیه او سلبه عنه خطا فی هذا المقام غرض شارح پر عبارت سرا یو بل کستے چی داغد نسبت تاما یو دویم وضاحت او تشریح کردن دے اگر نقل کے و پاغیس سکی رد کی سن خلقوی نسبت تام دیتا نوی چی تعلق تیو دا شیعان دا بلشی سرا بلکہ نسبت تام دیتا وی لیکی کی چی ایقا دا محکوم بیهی دا پاک محکوم علیه سنگا ایقا دا محکوم تخویلو چی نسبت تام تعلق بین شیعان تاوی کنا یو بل کستے اگوی نا نسبت تام تعلق بین شیعان تاوی نسبت تامه دی ته ولیکی کی چی ایقاد محکوم به بچا باندې شو په معنا نو دوی تفسیر د نسبت تام په دې سره چی ایقاد محکوم به په محکوم علیه او شی خطا اون په دا مقام دا خبره چې شی خطا دا ولې خطا را دا ځکه خطا را کته د څه قسم ترجمه او کې محترمه د نسبت تام نو په ایمان وای بیا په خبر کې خو نسبت تام شته خدا را ته وای چې بیا په انشاء کې نسبت تام شته نو چې په انشاء کې نسبت تام رانغی نو انشاء کلام شو نو بیا تقسیم د کلام خبر او انشاء ته خو تقسیم د شی د نفس او غیر ده مولانا پوه نه شو تاسو اونه لږ زر وایه چې سل ځله بیا دسې نه پوه شو که نه ځکه سر کله دسې وړه کوي کله دسې نهایي څه پته نه لګي ذکر سر دلالت وضعی دی او لفظ دلالت لفظی دی خوش کنه لفظی دلالت تا وضعی نسی دا دی وجنا خو منطقیان دا دلالت مطابقی تا زمونی التزامی دا کم دلالت الفا و اقسام دی دا دلالت لفظی وضعی اول تا کتاب سویل دا دلالت تبینه ولی بحث نکه ایگه پتن لگه دلالت اقنی و مختلفی ایگه پتن لگی کنه خلق دا بارو دالا و چینی را کرال تا سر ویده سی دست چلکی کال تا دستی وی چینی راکا دال لاکا مسور راکا نو دلالت لفظی وزی پوش کن لانها اعمها و اشملها کل ما هذا شانو فلا علی اعتبار سلم کرا دی دا اعم و اشمل و اسحل اشملها یا اسحلها پوش کن نو دلالت لفظی وزی اعتباری دا دلالت تبعینا پوش کن مطلب بانے پوش کن نو څه فایده کېږي انشاءالله که ګپ هم لګومه فایده کېږي وزې چل چل کې ګوره ما تاسو ته دا ووایي چې در دا مې د معاش کوم سبق باندې چې ته صحیح پوهېږي نو هله به پتېږي چې خارج ته را وباسي چې خارج ته دې نه را وختلی که نه انګا بنګا به را بېږي ای انګا بنګا نو انګا بنګا ځکه سړی ووایي چې دی په خپله پېږي نه مېزله خارج کې فټکولی نه شي لکه دی چې مثال دی که نه لکه د موټرسایکل چل سړی زده کړي نو یو به داسې کوي او دا به داسې کوي او کلچ به نیسي او بریک به وایه هسې وایه بیا یې کېنه به نو نه شي کولی لکه مخکې نه یاد خو کي که نه خو هلته نو دا بالفعل شی چې خلک چې وایي دا سړی په سبق پوهېږي او وایي دا بل نه پوهېږي دا سبقونه دواړه تقریبا څه نږدې نږدې یو شان وایي خو هغه یو انګا بنګا دی انګا بنګا داسې مقصد دی چې هغه بس څه لیدلي یا څه اورېدلي یا بس وایي داسې که نه نور په خپله ته نه هم نه یې خبر پوه شوې او چې خارج ته یې را وباسي خارج ته نو په دې سړی ډېر زیات ښه پوه شي پوه شوې که نه لکه تاسو ته اوس ما چل چل کې دې غټه مسله حل کړه چې دلالت مې درې قسمونه دي مطابقي تضمونی التزامي او ټول شپږ قسمونه دي مثلا دې کې درې یو مطابقي تضمونی التزامي د چا قسم دی د لفظي وضعي نو مې د نورو نو ولې بحث نه کوي مې نورو نه ځکه نه چې هغې کې خو ډېر زیات صوبت ته سختي ده که نه څوک په اشارو پوهېږي څوک په نه پوهېږي که نه او مثال په طور باندې لفظي وضعي خو داسې دی چې لفظي هم دی د د وضع هم د دې لپاره شعر چې مقصد پرې حاصل شي بیا مې لږ یو قدم مخکې لاړم مې ته ګوره دې ټوله معاشره کې خلک دلالاتې
لفظي اگر که زمونږ طالبان خو ډېر نه استعمالوي خو لکه عام توګه باندې خلک کم دلالت استعمالوي هغه لفظي او څه وضعي نو په دې سړی پوهېږي خپل پوهېږي پهخه نو ځکه دا لانها عام دی عام دی او اشمل دی یا اشمل نه اسهل دی یو نسخه کې اسهل ټکی دی اسان دی سړی پرې پوهېږي ښه پوه شو که نه نو دې پورې مې عرض کو چې نسبت تام سنې خلک دې ته وایي چې اقاده محکوم به په محکوم علیه وشي نو داسې په انشا کې کوم دی رئیس درب کې داسې شپې نسبت نو بیا خو نسبت تام پکې ته رانغی چې راپکې نغی نو بیا د کلام تقسیم د خبر ته او انشا ته دا تقسیم د شعر نفس او چاته غیر تقسیم د شعر نفس او غیر ته صحیح که موږ داسې یو نسبت تام دې ته وایي چې تعلق ته یو د شعینو دی پرې بل پورې نو دا بیا په خبر کې هم شته شکر دی او په چا کې نشته تفسير بإقادة محكوم به على المحكومون عليه وسلبه عنه خطأ في هذا المقام ده بدي مقام كخطأي ده لأنه ذكر ده تفسير خنا شامل لكن نسبت أغيطة جبا كلامي إنشائي كي أغيطة خو شامل نده فلا يصح التقسيم بيأخذ إيش يا سيين نده ده تقسيم ده سر سيين نده بحر حال راشا بيا ما تنتا بيا كم لي تراشا زمان يا أستاذ محترم ومدا مختصر تما بيلم أغيب ده في تاريخي سر سبق وي چای به اول متن لگاو اول به څو لگاو ادا زما ډېر وخت لري کله هغه ځکه چې متن یو ټکی ویلان دي شرح پورې اون خلی اون خلی طالب ته پته ونه لګي چې نه متن څه دی شرح پکې څه ده نو که تاسو فکر دي اول نه ماته الحمدلله متن ختم کړل غواړم زما هم د خپل استاد سره دا هغه دا سوچ زما ډېر زیات په خوړې خسته سبق به نه غم دا څه طریقه و ده هغه پوښي نو دا طریقه لږ داسې ذهن کښې ښه کېني که نه نو مقصد دا دی چې د اول نه ما متن ختم کړل دی تقریبا څه یو نیمه پاڼه مخکې تلی یم چې مخکې ما تاسو ته چې حصر وې که نه هغه خو مطلب دا دی د بلې سفر ته نه ډکه ده که نه هغه تقریبا یو دو پاڼه یو نیمه پاڼه وړاندې مونږ تلي وو نو لنډه خبره متن د متن سره ولګوه کلام به په دوه قسمې کلام کښې به خو نسبت تام وي که نه اوس نسبت تام خو پکې شته دا خو نسبت کلامي دی که نه اوس که د دې نسبت کلامي دپاره د دې نسبت کلامي دپاره یو نسبت خارجي مو یو نسبت کلامي دپاره نسبت خو دا نسبت خارجي په یو د ازمنه او ثلاثو کې حال ماضي مستقبل یو کې وو او قصد ته مطابقت او د عدم مطابقت ورسره ام شوی وو نو دا به خبر وي او که قصد ته مطابقت او د عدم مطابقت ورسره نه و شی ان کان کچرتولی نسبتی دی نسبت کلامی د پاره خارج یو خارجو خو فی احد الازمنه الثلاثه په یو د ازمنه او ثلاثه وکې دا فی احد الازمنه الثلاثه ولی وی دا ردی وجې نه وی که نه ای مولانا چا به وی چې مراد به د خارج نه هغه نسبتي چې فی الحال نو بیا خو چې کوم صیغې د استقبال دي هغه ټولې دروغجنې په کار دي هغه ټولې څه شی په کار دي ولې هغه ټایم کښې خو هغه نسبت نه وي که نه هغه خارجي خو وروستو زه تا ته یم سیقوم ځین زید وروسته ودرېږي که خیر نو نسبت خارجي کوم ځای را خو به کال وروسته ودرېږي یا به دوه منټه وروسته ودرېږي یا لس منټه نو فعل حال خو نه دی که نه نو په کار داره چې داسې شی شي او په کار داره چې صالبې ټولې صادقې شي او موجبې ټولې څه شی شي کاذبې دې وایي نه نه دغه خارج دې ته نه وایي چې فلحال وي د نسبت کلامي دپاره به یو خارجي یو نسبت خارجي هغه نسبت خارجي به یا په فلحالی یا په ماضی کی او یا په چا کې څه خارج چرته اوس نه وي په ماضي کښې وو هم صحیح ده او که په حال کښې وو هم صحیح ده او که په استقبال کښې وو صحیح که چرته اوس نسبت کلامي دپاره یو خارج فی احد الازمنه الثلاثه په یو د ازمنه او ثلاثه کښې ای یکون وو په مابین د طرفینو کښې فی الخارج په خارج کښې فی الخارج په چا کښې نسبت ثبوتي یا سلبي اوس که تمام نه سوال وکړي چې په خارج کښې کوم ځای کښې نسبت دي نسبت خو وایي دې ته چې هغه به په خارج کښې نه وي وایه نه خارج مطلب دا نه چې بار ولاړې ډوډۍ خوري د خارج مقصد دا دی چې نفس الامر کړي صحیح نو ډېر څیزونه داسې چې په خارج کښې خو نه وي خو په کوم ځای کېږي که نه په نفس الامر کښې ثبوتي او که سلبي تطابقه چې مطابق وي سره بیا دغه نسبت مفهومه من الکلام ذلک الخارج د دې خارج سره او لا تطابقه یا ورسره مطابق نه وي یعنی مطابقي یا مطابقه یعنی قصه مطابقته د عدم مطابقت ورسره شی یا نه وي شی نو دې ته به وایي خبر ښه ګوره چې مطابقي دغه نسبت ته دغه خارج سره وي یعنی چې دواړه ثبوتي یعنی چې دواړه څه شی لکه مثلا زید قائمونه په نفس الامر کښې م هغه ولاړ دی
تشوا او سلبيتين يا دوار سلبيتين زم زيد ليس بقائم اغا بخارج كي ولاد ندي ندي تبسوي لكي سيدا دا خبر دي خبر كي كم خبر دي دلتا معاشي غلطة شيرا غورا بأن يكون الثبوتيين دو نمبر تاو غورا بأن يكون الثبوتيين نحن قائم والحال أنه غير قائم في الواقع والحال أنه غير ويتدوانو دغاي لك سړی وي قائم ولاند او حال دار چې قائم نه پواته کې دا غلط څه دي زید قائم والحال انه قائم في الواقع زید قائم یو سړی وي او والحال حالم داو چې دي سو قائم تاسو پوه شئ انا ها نو او سلبيتين يا دوار سلبيتين يا دوار شيء سلبيتين زيد ليس زين ليس بقائم ابو واقع كي مولانا او لا تطابق هي مطابق نو سمت لب اغا نسبت مفهوم من الكلام ثبوتي او اغا چه پما بين دلی که في الخارج ابو واقع كي وغا سلبي زين زيد قائم او زيد التا كي غوطا کم بلا پزان را چولي و اپره چه مر شماید الان دي نو مطلب اغا دسي و نو دابا اس مطابق ده که مطابق نده او بالعكس يا بالعكس نسبة مفهومة من الكلام ده السلب وزيم زيد ليس بقائم زيد ولاد نده چون كاتا قلت كي ولاد روڑه خوڑلا فولاد روڑه خوڑلا ولاد سوت خبر اندره كي وعاما واني خبر ده كانت تو تدسي مستغرق شي او بالعكس يا خبر بالعكس بالعكس مطلب كي نسبة مفهومة من الكلام سي شي هو اغا سلبيو اپا ما بین دا پا خارج کی چکمو آغا سو یعنی زم زیدن لیسا میں قائمن اغل تا ولارو یا زم زیدن قائمن اغل تا نو ولارو نو دا مطابق ندی دا مطابق نو لند خبر کلام کی ما نسبت کلامی خام خاج چا نسبت یا نسبت تام با بکی خام خاج و کد اغا نسبت کلامی او دا نسبت چکم مفهوم من الکلام دی دا مطابق و دا واقع سرا نبیاو تسوی لیکی گی مطابق و دا واقع دا خارج سرا يعني مطابقت عدم مطابقت فكيتا هو يعني قصد مطابقت عدم مطابقت شيء مدابة خبري او قد سنة ومدابة بيان ان شاء الله صلى الله عليه وسلم هذا سريك روان جانسي